کم لوبغاړي کې ټچ شي دا څه ټچ کوي زه ټچ شوی بسمیر بسمیر سټ سره خطرې ډېرې کوسي نه پسي نه کبډي اپري خپل پوینټ ماشوم ډېر مالنه وکارخانه باندې ما خاموي او کبډي خلاص شو ډېر سنتي خیر مې تشو کتل کو تاسو بجا مې وګورئ او وکار لډیر لایکونه ورکوي او احتشام پهد او شمس او سلیم جاوید په سلور کا سبان دي دا دور لویا ټورنمنت روان کړی دی دا ټورنمنت عمر په نوم دی عمر خدای بخلی د سمې لا زمون ډیر نامتو خپل تختې دن کې او ثواب یې پاره ډیر غټی کړی دی ډیر کبډای کړی دی الله دې په ګور نور کې الله دې پس بندگانو له صبر ورکی او الله دې دغه قاتلان سزا کی او ان شاء الله سزا دي ډیر مننه بسم الله الرحمن الرحیم منګه نن لا ورته راغلی او درې میچ پکې د ډوډیر او د لاور ډوډیر میچ بایل لاور وګټل ډیر خپل منګ سره سلیم جاوید لاله موجود دی سلیم جاوید لاله السلام علیکم وعلیکم السلام لاله ډیر مو د پس مولې دی او د دماغ ست پوس کوم هغه خپه شوی دی څنګه چلتا سو هغه وت دی هغه خپل کلی کې ټورنمنت ته نه بس خپه خونی و راځم ان شاء الله راځم ټورنمنت ته او اصل کې زه خپل چې کبډ جوړک ما هغه به ان شاء الله کو یو دوه میاشتې بعد کې خیر خپل ټورنمنت جوړو او اصل کې زه دکان نه اوسګارې کوم نه دی وځي زه یو خپل خو ګرځې دی نشم واغې ته مې د احتشام دي دا ملګری مې دی مې پری کړی دی ورته لالا یو مازیګره د خیر دی سره لګ مرسته کوی او راځي و ان شاء الله دې لپاره اعظم کې خیر دی دا ټورنمنت په چالو خو مزیدار بځي ان شاء الله سره مجید لالا موجود دی او په کبډ میدان کې بده بازیګر اړو او اس ماشاء الله تبلیغ شوی د سر به سوکله سو خبرې کو بده کبډ په والا السلام علیکم لالا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته څنګه لاور کې اوس بیا ټورنمنت شروع شوی دی د دې په حواله سو وای موږ ته دا خو احتشام دی او حیان جوړ کړی دی د عمر شهید په نوم باندې نو دا ګمو چې کوم کیږي دا موږ دلته نه کې د امن یو پیغام ورکو او په دې جدید دور کې موږ دا کوشش کوو چې د الکان د خپل سیاست خیال وساتي د خپل ځانونو د دې نشونه ځان بچ کی او یو پازیټیو میسج لړ شي نو ستاسو ته چې څومره کتون کې دي مسافر دي کلیوال دي ټول ته موږ دا خواس کو چې دا کړه سپورټ کوي او خاص کر نن سبا چې دا کم پایرن کیږي او وای یا د دشمنی دي نو موږ دا یو کوشش کو چې په دې سوابه کې خاص کر ټول په دوه کې امن راشي او دروړي ګمونه کیږي دا غزمن یو میسج دی عوامو ته کې بل لا سکل به تاسو ټورنمنت کې گیم کوي یاره ان شاء الله کې خیری تیارې وکړو او اوسه تقریبا چې یخنی له اوسه نومبر دی ګمونه خاص کې کیږي دلته کې په سوابه کې په مارچ کې چې جنوري پرودي ختم شي نو مارچ کې به ګمونه کې سوابه خدا خو دې لکانو جوړ کړل به موسمه ونده کې احتشام دی او حیان دی نو ان شاء الله موږ تیارې کوو ګمونه وکړو خیری بل لا نه میچ په والا سوې نن خو ډیر ګرم مقابله وکانټې دارا دا چون کې د پنځپیرو او د ډوډیرو میچو دا پناک اوټ سیستم باندې نو د پنځپیر ټیم باندې نو لاورو او ډوډیرو پرنلی میچو کو خلګي مو شو له خسته میچو بل لا دی ټورنمنت کې ستاسو ټیم شته کلاو چې موږ د ډوډی ټیم دی هانو سپورټ په موږ ټولو کو سوابه ځټ خپل ټیم باندې او موږ ته موږ ډوډی سکه دا ډیر مننه ډیر مهرباني